یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع. الهوری صاحب په معمولات کښې د یوه وظیفه وښایي چې 12 دین دغې وظیفې طریقه دا ده ته 12,000 باریایې پرید شي، مشکلات به لوګونو د ټوله وړل کېږي. دغې واقعي اثباته د سیرت الصوانح عمر لاهوري کښې دی، یعنې چې پکې واښې د اکبر بګټي او د جنرال ایوب خان معامله روغله. جنرال ایوب خان باقاعده په اکبر بوټي باندې د پانسۍ د غدارۍ هغې اډیننس یې جاري کړه، د یو حکمنامه یې جاري کړله. خو اکبر بګټي خپله الوده خپل بچون فیملی دا بهر ته هم ولېږله. خو دا اکبر بوټي په فیملی کښې د حضرت لاهوري صاحب په معتقدینو په مریدونو کښې یو سړی و. هغې لاهوري صاحب ته رجوع وکړه. لاهوري صاحب دغه وظیفه ور وشوله. نو ویایي چې اکبر بګټي نه چې کومه جنرال ایوب خان په ده باندې د پانسۍ فغا کړې وه که نه، حکمنامه یې جاري کړې وه، یې واپس روخستله. د الله جل شانه جنرال ایوب خان د خپلې پانسۍ اړ واپس ویدډرا یې کړ. په څه ټیم نه بعد بیا هم اکبر بوټي بیا هم بغاوت خبرې کولی، بیا یې اړر پې جاري کړه چې کوم سړی دی ورته یایي ایوب خان چې کوم سړی د پانسۍ اړر واپس کولی شي دا یې پې لګولی هم شي. دوباره یې بیا ولګوه. خو اول ور چې د کله د پانسۍ اړر واپس وخوستل جنرال ایوب خان، یعنې چې دا د لاهوري صاحب د یوه معتقد د مرید د دغې وظیفې کولو برکت و. 12 دین هر روز 12,000 بار یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع. دا وظیفه چې یې مشکلات بلیات و الله رفع کوي. دا د کلندرونو خبرې دي، دا د اولیاء کرام خبرې، دا د الله د اول خبرې، دا د اهل الله خبرې دي. دا را دیږي نه چې په یقین سره یې څوک ویایي.